السلام علیکم. وختونه د ټولو با احساس زده کړیالانو په خیر. رب دې وکړي چې ټول خاص دی او د صحت جامې به مو ورتنې. یو ځل بیا ستاسې ورور صفت الله سحر په نوي درس کې له تاسې سره حاضر شوی یم. خدای دې وکړي چې دغه درس ستاسې لپاره په ورځني ژوند کې د نوي نوښت سبب وګرځي او یو څه مو ترېنه زده کړي اوسي. نن ورځ ډېر یو جالبه درس لرو. تاسې هم قلم او کتابچه راواخلئ تر څو دغه درس در سره نوټ کړئ او په ورځني ژوند کې له یاده مو ونوځي. نوو ټولو زده کړیالانو ته ښه راغلاست او هرکلی وایم په ژوند په ټولو چارو کې برلاسي اوسئ او لا د نوي تعلیمي بهیر لپاره هڅې وکړئ چې تر څو په ژوند کې مو نوښتونه راشي. راسم راځم درس ته. خبرې ډېرې نه اوږدوو چې په اتم درس کې موږ کومه موضوع له ځانه سره لرو. موږ په ماډرن ژورنالیزم کې 2 ورځې مخکې موږ لومړی د خبر په پیژندنه کې استاد عبدالقهار نادرزي تاسې ته درس وړاندې کړ. په څنګ کې مو ورسره د راپور په اړه باندې د راپور پیژندنې هغه درس هم تاسې ته اپلوډ کړو. خو ولې مهمه مو ګڼله چې تر څو د خبر هغه نورې برخې له تاسې سره شریک کړو، تر څو دغه اطلاعاتي برخه یا اطلاعاتي ژانر چې کوم لومړنی بیلګه یا خبر دی په ده باندې په مکمل ډول پوه اوسئ. نو خبرې ډېرې نه اوږدو. راځو د خبر جوړښت ته. موضوع د زموږ او ستاسې د خبر جوړښت ده. خبر په لومړي سر کې تاسې ته استاد په خپل درس کې بیان کړل چې هر هغه پیښه چې خلکو ته د ارزښت وړ وي عبارت د خبر څخه ده. چې خلکو ته خبري ارزښت ونه لري ګوره دې ته خبر نه ویل کېږي. اوس راځو موږ د خبر جوړښت ته. خبر په زوړ ژورنالیزم کې یا مثلا په پخواني ژورنالیزم کې خبر عموما په 3 برخو باندې ویشلی و چې هغه یوازې لیډ، متن او شالید یا بکګراونډ یې بیان کړی و. خو ولې نوی ژورنالیزم یا ماډرن ژورنالیزم بیا 4 برخې چې دی د خبر لپاره مشخص کوي چې هغه اولنی سرټکي، دویم لیډ، دریم متن، 4م شالید یا بکګراونډ. راځو اوس د دې هرې برخې تشریح ته. سرټکي څه ته ویل کېږي؟ ډېری وخت تاسې خبرونه د رسنیو څخه تعقیب کړی وي. کله چې تاسې د ملي تلویزیون به راواخلو د مثال په توګه باندې ملي تلویزیون تاسې وګورئ، یوازې 10 ثانیې یا 1 منټ وخت یوازې د خبرونو سرټکو ته ورکړی وي. نو دغه خبرونه چې کله خپریږي یا دا سرټکي چې کله خپریږي په دغه وخت کې څنګه سرټکي خپریږي؟ په لغمان کې د چاودنې له امله د 4 تنو وژل کېدل، د دې ترڅنګ افغانستان کې د اقلیمي بدلون د رامنځته کېدو لپاره نوې طرحې. ګوره دا هغه چې شو سرلیک یا سرټکی شو. نو کله چې موږ سرټکي ته راځو ما تاسې ته یادونه وکړله چې لومړي سر کې څه شی کېږي 1 منټ یا مثلا 10 ثانیې یوازې د خبرونو سرټکي ته ورکول کېږي. د دې سرټکي ګټه څه ده په خبر کې؟ ګټه یې دا ده په خبر کې کله چې په هر یو خبر کې سرټکي خپریږي نو دلته دا یوه تبلیغاتي جنبه لري د خبر لپاره. اوریدونکي له ځانه سره چې دی مل پاتې کوو. موږ چې کله سرټکي وړاندې کوو په خبرونو کې نو په دغه وخت کې موږ له ځانه سره چې دی څه شی اوریدونکي له ځانه سره تمو چې تر څو زموږ او ستاسې دا خبرونه په ښه شکل سره تر اخره پورې تعقیب کړي. نو ځکه سرټکي په نوي ژورنالیزم یا ماډرن ژورنالیزم کې اضافه شوی دی. انشاءالله د سرټکي په هغه مفهوم او معنا باندې وپوهېدلی یاستئ. دویم څه شی دی؟ دویم لیډ دی. لیډ څه ته ویل کېږي؟ لیډ په خپله د خبر مهمې برخې ته لیډ ویل کېږي. لکه څنګه موږ او تاسې یو خبر خپرو، د خبر لومړنۍ برخه کله چې خپریږي له رسنۍ نه هغه خو سرټکی شو چې موږ او تاسې ویللی چې په 1 منټ یا 10 ثانیو کې چې دی د ټولو خبرونو هغه لنډ سرټکي رالي او خپره یې. اوس راځو لیډ. لیډ عبارت له هغې برخې څخه دی چې موږ او تاسې د هغوی په واسطه باندې د خبر مهمې برخې راخلو. مثلا زه یو ژورنالیست یم، د یوې پیښې ځای ته ځم، یو ځای کې یوه پیښه رامنځته شوې ده. کله چې ژورنالیستان ځي د پیښې ځای ته یا مثلا که هغه د اقتصادي خبر وي، سیاسي خبر وي، که هر یو خبر وي، کله چې ژورنالیست ځي او د موضوع په اړه باندې معلومات وړاندې کوي نو په دغه وخت کې هغه مهم څه چې رالي هغه په اول سر کې ځای په ځای کوي. نو دغه عبارت د څه شي څخه دی؟ د لیډ څخه دی. د لیډ یو
مثال به زه درته وړاندې کړم. لکه موږ او تاسې وایو چې په کابل کې د نننۍ چاودنې ګڼ تلفات وړاندې کړي، بشپړ جزئیات یې زموږ په خبر کې لیدلی شي. دغه چې شی شو دا د لیډ برخه شوه. یعنی موږ او تاسې چې کله د خبر لیډ بیانو نو دلته خو موږ او تاسې د دې خپل لیدونکي او اوریدونکي له ځانه سره چې شی کو تر پایې پورې پاتې کوي. یو لومړنۍ ګټه یې دا شوه. دویمه خبره دا ده که څوک مهم کارونه لري د لیډ په اورېدلو سره هغه خپل کارونو پسې ځي. اوس لیډ خو مو پېژنده انشاءالله ورسره اشنا شولئ. اوس راځو متن ته. متن څه ته ویل کېږي؟ متن د خبر هغه برخه ده چې موږ او تاسې د خبر هغه مهم څه چې په خبر کې مو راغوستي دي یا مثلا هغه څه چې موږ او تاسې غواړو خلکو ته ورسوو هغه اصلي مطلب چې کوم ورته موږ وایو هغه په متن کې ځای په ځای کېږي یا منځنۍ برخه چې موږ ورته وایو. د خبر منځنۍ برخه عبارت د څه شي څخه د متن څخه دی چې په دې کې موږ د خبر ټول جزئیات بیانوو. په څلورم راوند کې بیا موږ او تاسې د ځانه سره چې لرو هغه شالیډ یا باکګراوند. شالیډ یا باکګراوند څه ته ویل کېږي؟ باکګراوند تاسې که چېرته لیدلي لکه زما د شاته چې تخته ده خیال هم شته مثال له خبرې دغه تخته زما چې دی باکګراوند دی. تاسې ګورئ شاته پې درس لیکل شوی دی ته باکګراوند ویل کېږي. په خبر کې باکګراوند هغه برخې ته ویل کېږي یا اخري برخې ته ویل کېږي چې مثلا ما تاسو ته ویللی چې په کابل سید الشهدا کې د زده کړیالانو په یو تعلیمي مرکز باندې برید شوی چې په پایله کې یې ګڼ شمېر زده کړیالانو ته تلفات اوښتي. دا ما راواغسته په سرټیکي لیډ او متن کې مې ځای په ځای کړه که نه او دا خبر مې تر اخره پورې ویلی. بیا ګورو داسې یو چاودنه چې پخوا رامنځته شوي یا مثلا میاشت مخکې رامنځته شوي وي، کال مخکې رامنځته شوي وي، پرون ورځ رامنځته شوي وي، نو د دې پیښې په تړاو که چېرته بل چېرته پیښه شوې وه یا بل ځای کې چاودنه شوې وه نو دغه د هغې سره تړاو لري. لکه هیره دې نه وي چې تېره ورځ په جلال آباد یا ننګرهار ولایت کې هم د دغسې چاودنې له امله ګڼ شمېر زده کړیالانو ته زیان اوښتی یا مثلا تلفات اوښتي دي. نو دا چې شی شو دا د شالیډ یا باکګراوند څخه عبارت دی. انشاءالله د خبر په دغه څلورو برخو باندې به پوهه شوي یاستئ. اوس راځو د خبر بلې برخې ته چې هغه عبارت د خبر ډولونو ده. خبر موږ او تاسې په عموم ډول باندې کله چې خبره راځي موږ او تاسې وایو چې خبر په څو ډوله دی. آیا موږ او تاسې چې په ژورنالیزم کې دا خبر ولولو خبر په څو ډوله دی او ولې موږ او تاسې چې دی دا خبرونه نه مشخص کوو؟ په عمومي ډول باندې په ژورنالیزم کې مخکې یا پخواني ژورنالیزم کې هم دا دوه خبرې به یادېږي. په اوس وخت کې هم دی داسې به نه وي چې اوس نشته. عموما کې خبر له دوو برخو څخه یا په دوو ډولونو باندې ویشل شوی چې هغه عبارت له سخت او نرم خبر څخه دی. اولنی سخت خبر څه ته ویل کېږي؟ سخت خبر هغه خبر ته ویل کېږي چې په مهمو اطلاعاتو باندې یا مهمو خبرونو باندې خلکو ته معلومات او اطلاعات ورکول عبارت د سخت خبر څخه دی. سم د واره یو خبر رامنځته کېږي چې په لغمان ننګرهار یا کونړ یا مثلا په مرکز کابل کې د لوړ رتبه چارواکي وژل کېدل دې ته سخت خبر ویل کېږي چې رسنۍ مختلفې رسنۍ به دې باندې اخته چې تر څو دا خبر زر تر زره وړاندې کړي او خلکو ته معلومات ورکړي. څومره چې د یو لوړ رتبه چارواکي یا مثلا داسې یو پیښه چې ټکان ورکوونکي وي. مثال به بل درته درکم د سخت خبر. سخت خبر هغه خبر ته ویل کېږي چې تاثیر په ټول هیواد باندې یو ناڅاپي د ډالرو بیه لوړېدل او د افغانیو ښکته کېدل عبارت د سخت خبر څخه ده چې هغې ځای په ټول هیواد باندې دا به عبارت د چیز څخه وي د سخت خبر څخه به وي. بل چې دی نرم خبر دی. په دویمه برخه کې چې لرو دغه نرم خبر هغه خبر ته ویل کېږي چې تر ډیره پورې اغیزه کمه وي. یعنی تر ډیره شاید کېدای شي چې نرم خبر
تکراري خبر هم وي د اونۍ مهم غورچاڼې د اونۍ تېرې اونۍ کوم خبرونه چې تېر شوي هغه بیرته تکرارول عبارت د نرم خبر څخه ده د همدې په شان باندې زرګونه نور خبرونه خو چې اغېزې ساحه کمه یا مثلا په خلکو باندې اغېزې دومره نه عبارت د نرم خبر څخه ده. اوس راځو دا خو موږ هغه په عمومي برخه کې د خبر هغه ډولونه ویلې اوس راځو خبر چې دی په عموما کې په څلورو برخو باندې ویشل شوی یا څلور ډولونه لري. اول چې شی د پیښې له مخې د خبر ډولونه دي د پیښې له مخې د خبر ډولونه دي. دویم د جغرافیوي موقعیت له مخې د خبر ډولونه دي. دریم د موضوع له مخې د خبر ډولونه دي او څلورم د نشراتي وسیلې له مخې د خبر ډولونه دي. لومړنی تشریح کوو انشاءالله بیا دغه نورو برخې په آینده درس کې وایو. لومړنی د پیښې له مخې د خبر ډولونه د پیښې له مخې خبر چې دی هغه په دریو برخو باندې دی. لومړی چې دی د پیښې نه وړاندې خبر دی. مثلا د پیښې نه وړاندې مثلا یوه پیښه رامنځته شوې ده یوه چاودنه رامنځته شوې د چاودنې په اړه باندې موږ غږیږو چې سم د واره بله چاودنه کېږي یعنې دا د پیښې نه وړاندې خبر ورپسې د پیښې نه مخکې خبر او د پیښې نه وروسته خبر او د پیښې خپل خبر دا عبارت د پیښې خبرونه دي. انشاءالله په راتلونکي درس کې د دې برخو په نورو برخو باندې خبرې کوو او انشاءالله نور درس په مخ ته بوځو. دا و د نن ورځې درس چې ما صفت الله زهر تاسو ته وړاندې کړل. خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي او ذهن ته مو په رسنیو کې چې مثلا تاسې آینده کومې رسنۍ تعقیبوئ تاسې فکر وکړئ چې دغه برخې په واقعي معنا سره شته او که نه شته. درسونه هم تاسې سره په ښه شکل سره تعقیبوئ تر څو په اخره کې د غوره سند لایق وګرځئ. ښه وخت ښې شېبې د خدای په امان.